د ولسيارشهيد مورکۍ اغلې حضرت خور بیبي اڅکزۍ صاحبه اول که تاسو دا راته ووایاست چې په اووم اکتوبر 1983 کې په هغه ورځ تاسو لومړی څنګه خبر سواست چې ستاسو زوی ولسيار ټپي سوی دی؟ زموږ کره رضا محمد ناست هغه نو نه خو چشت براغلی دا زما یې دی هم ناست موږ کره سره ناست دی وایي داسې جلسه ده داسې موږ روز داسې ما ورته ویل ما د عامه جلسه نه ده زه خو د پاکستان په دغه نه پوهېږم خو دا خبره ده چې مارشالات جلسې ته مو نه پرېږدي جلسې ته ما مارشالات کې خو ګر سړی خبرې نشي کولی تاسې جلسې کوئ خیر خو دا خبر مجلس دی زه خبر تېر شو لاړ زه په کور کې ناسته یم دوران زما کوچنی زوی دی اوس په لندن کې دی دا داسې د دویم جماعت درېیم جماعت راغلی ما ته وایي خو د چوټۍ سکول رانږدې د نجونو په سکول کې سبق وایي هغه رانږدې د سور مخې را ایستلی دی وایي خوره زه ورته وایم وایي هلته چې و نجونو په سکول کې داسې غږېدلې ول ولسيار یې ویشتلی دی ولسيار یې ویشتلی زه چې به نږدې سولم دوی به راسه ولاړې دوی به پټ خلاص زه ورته وایم ولسيار څنګه ویشتلی دی وایي ویشتلی په دغه ځای کې ویشتلی دی دی وایي په دغه ځای کې ویشتلی تر دغه ځایه ګولۍ وتلې اوس نو زه خو ډېره پریشانه شوم اوس نو په کور کې هېڅوک نشته په دا جلوس په دا نن سهار کې چې دا حال یو رمضان نامې یو ځوان دی امر ده هغه یې راوړی دی کلي له په کلي کې ګرد خلک ورغلي دي ډېر بد مرګ یې و د هغه هم ډېر بد نو ګرد ورغلي نو اوس دا د ولسيار پلار هم ولاړې جنازې لري ګرد ولاړ نو ولاړ ورځ یې ګرد تېر کړه تر مازدیګره پورې خدایه دا څنګه کیسه ده دا ورځ دغسې ډېره په پریشاني کې تېره شوه اوس مې هېڅوک نه راځي د چا څه پوښتنه وکړه ګرد کلی نارینه تللي دي پیدرۍ کې دي ښځې هېڅوک نه راځي چې وایي خور نه ده خبره مې خبره وکړي ماښام دغه راغلی ګل هغه ورته وایه د پلار هغه راغلی هغه چې راغلی وایم څه کوي څه کیسه ده څنګه وایي دا خو داسې رمضان مړ دی وایم ولسيار خو یې زخمي سوی دی وایي ولسيار هم زخمي سوی دی ما ته څه یاد خلک نه وایي تاسو بیا تر هغه وروسته یوه ورځ بعد روغتون ته ورته راغلاست او خپل زوی ولسيار مو په ټپي حالت کې په روغتون کې ولید خو دلته تاسو یوه خبره کوئ چې 4 یا 5 ورځې بعد چې تاسو کله ورته راغلاست نو ولسيار لږ ښه سوی و او له تاسو سره یې څه خبرې وکړې هغه خبرې څه وې څه یې درته وویل تاسو ته زه چې ولران پلار یې نه و ولاړې کلي ته کور ته ولاړې ول زه بیا سبا د کله راځم خو زه بېرته برایم زما ورور راوستل هم دی داسې پیچتاب کېږي زه ورته وایم لکه ته اوس څه شي کوې داسې پیچتاب کېږي وایي زما یو څه خبرې په یاد راځي وایم څه خبرې دي وایي چې موږ د ماجد کې سره ټول پروګرام مو جوړ چې داسې به اوس جمعې ورځ هم د لمونځونه به وسي نو به موږ سره راټول سو دا دسمالونه مو لانده کړل چې دا دغه اوس انسولې سو ګاز راوسي نو بیا دا چاپ ورکو موږ دا کارونه سره سره راووتو پر موږ شلیک موږ خو بیا اصلي یو موږ خو د نارو والاو دوی شلیک را به دوی لوړ په ماجد لوړ ناست ماشاءالله وکړه نو په دې کې خلکو سره میدان کړ پر محمود خان یې ټوپک نیولی و دی راپورت سو محمود خان ته ودرېدی هغه ګولۍ په دې کې موږ دی نور خلکو سره ول ما خلکو ته ویل مالځغلي تاسې ولاړ زما کار یې راوکئ تاسې ځئ خپل ځانونه بچاو کړئ ول داسې یو څه لار رو چې سره پیدا سو ول زه پروت وم لار رو چې سره پیدا سو ول زه داسې پر د نس مې لاس نیولي و وینې مې د ده په اصطلاح ول د نس مې د وینې فوارې تلې ول ما لاس پر نیولی و یو دکان خلاص و بل دا دکان ته وروختم کباړي دکان د ټوکرانو دکان ول وایي دې ته وروختم یو دکاندار ناست دی یو مجلسي ورسره ناست دی زه غوزار شولم زه چې غوزار شولم دوی ته مې ویلې چې ما لږ ټکي اوبه راکړې تږی ول دکاندار و بل ته ویلې ول دغه دی ول باسئ دا سپی زه کندن یې دی د سپي اوبه غواړي ول دغه خبر ما ته ډېر زور راکړي پښتانه و هغه پښتون خود پښتون و پښتانه ویلې ول باسئ دا سپی زه کندن یې دی اوبه غواړي ول زه یې در لاس ونیسم سړک نه صفا سوی و خلکو سره تللي و راتللي داسې سړک ته کړم ول زه نه بیا نه یم خبر سوی بیا وښه سوی یم بیا هر چا چې بیولی یم هسپتال چې یوه ته سترګې روڼې کړې په هسپتال کې پروت دی ما ته وایي دا تاثر د دې دی ما ته دا راښکاره کوي چې خور موږ خو د پښتنو دپاره دا چمونه کوو او هغه پښتانه څه راته وایي خو دغه هم پښتون و دی ولې ما ته داسې خبره وکړه داسې یوه خبره د ولسيار سره تړلې چې ستاسو نن هم ارمانونه خو بېشکه بیخي زیات دي که نه مور یاست ځوان زوی مو شهید سو داسې یوه خبره چې زموږ تلویزیونکو ته یې کول غواړئ چې ستاسو نن هم ارمان ولسيار
چې موږ په افغانستان وینو زه نور کوچنۍ خبرې مې درکوم چې پر ما باندې په ما جګې سوي دي او زه خوش کړی یم ولسیار په دغه کې حالت چې موږ په افغانستان کې وو د یو ورځ راغلی ما ته ویلې والخوره ما ورته د ګورد ما ته خور ویل و دا بچیان هم خوره ته ویل والخوره ما ورته لا ولنن یو سړی پر سړک باندې ناست و ډېر خلک پر راګرځېدلي وو الکوان پر راګرځېدلي زه هم ورغلم ورته ودرېدم چې ورغلم د لاسونه کتل پالبینو ما هم لاس ورته ونیو ما ته یې ویلې ولالکه رنګ خو ډېر ښایسته دی ډېر ښایسته ځوان یې لیکن قسمت د کار نه دی ول ما ورته ویل ولې ده ویلې 15 کاله بعد به ته ستا په تعلیم کې خنډ راسي ستا دورې به ستا تعلیم به دې ګډبډ سي او ته به د بل د لاس مړ سي دا پالبین الته په دغه کې په کندهار کې او د ولسیار بیا تاسو ته وایي ولسیار کور ته چې راغلی طبیعت یې خراب دی داسې ما پر وخندل مال دا خو ګر ټګان دي چې ناست خپله ډوډۍ روزي ګټي پر سړک پر ګلۍ ناست دا خبرې کوي زیات نه په پوهېږم خدای راته وویل یوه کیسه یې دا راته کوله ولسیار په ژوند کې ولخوره په افغانستان کې مو هم دومره ډېر کلونه تېر کړه کور مو نه کړ پیدا په کرایو کې اوسېدلو دلته ګلستان ته کلي له چې رالو یا وطن له چې رالو هم د بل کره اوسېږو خپل کور مو نشته هغه چې درلود هغه خو وران سو ما ورته ویل ما ته ودرېږه چې پښتونستان جوړ شي پښتونستان به د ګرد کور جوړ کړي د ګرد کور به جوړ کړي ستا کور به جوړ کړي موږ نه یو ما نو ته به ولې نه یې ځوان یې خو ته به څو کاله کار وکړې بس جوړ بس پښتونستان نو ده به دا ویلې ول ما ویلې کور به سور زرغون کومه سور زرغون مې نه کړي د ارمان د ګورغاډي له وروړم دا به مې ویل دا به ولسیار ویلو د ارمان به زه د ګورغاډي له وروړم بس هغه یې وروړي موږ څه قهرمان د خپلو ډېرو ارمانو سره ونړېدې غار د خپلو غټو سنګرو سره دا مې ورته لیکلي دي په لوحه باندې